دا د یاقوت د جنت داویدار انصافو دا د یاقوت د جنت داویدار انصافو زید خټو غټو کور نظر خیمه راوستم اوسو چې پالنه د پښتون روایت کوپر غنی سوک چې پالنه د پښتون روایت کوپر غنی د امن ویني هغه چا ته پجرګی راوستم په دې شیرونو باندې منتاز برګزای صاحب له بلنو کوم چراشي او موږ په خپل وینا باندې نمانځي هغه له منتاز برګزای صاحب پختانہ سوکھ پلر ابھر کی ویشی خدای لر ابھرے اوشی چورکشی او چندرنخت مو د یووالی کته نشي خدای آباد کې بڼه بڼه چسپکشي دا غا نظم عنوان د پښتونخوا د عظیم خو عظیم تعبیر پښتونخوا د عظیم خو عظیم تعبیر پختونخوا د لوی معمار شاهکار تعمیر پختونخوا او پختانه ټول لکه یو خپل وجود د دې وجود د دملا تیر پختونخوا او غلیم پام چې تیر قدم وانخلی خود دی پریوتو زنزیر پختونخوا او هضم نکړو که خوړلې یو زما میراث زما جاگیر پختونخوا او نه بدلوی خیبر ثانی پیدا شي نہ بدلوئے خیبر نظیر پیداشی نہ بہی سولری نظیر پختونخوا او نن حق سوق دزان پوی رختہ دی چاچے لڑلے و پویر پختونخوا خدایا د خوار هم په ژوند بدل کی ټول د نشي د امیر پختونخوا او اخیری شعر مو چې جنت کی ګرځي ابدالی ممتازه خای هر چاته یو تصویر پختونخوا تاسو ته